ورخم کې د افغان ځواکونو او پاکستانی پوجانو ترمنځ د جګړې امکان. پاکستانی پوجانو څنګه په افغان خاوره کې تاسیسات جوړول، افغان ځواکونو ورسره څه وکړل، دلته له موږ سره په دې ویډیو کې وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. تورخم کې افغان او پاکستانی ځواکونه ګوته په ماشا ناست دي. په ننګرهار کې سیمه ییزو سرچینو رسنیو ته ویلي چې افغان ځواکونو د پاکستاني ځواکونو لوري د کرښې دې خواته د یو لړ تاسیساتو جوړولو مخه نیولې ده. دا راپورونو له مخې پاکستاني ځواکونه غواړي چې د تورخم له دروازې دې خواته دیوالۍ جوړ کړي، خو دا کار د افغان ځواکونو له مخالف سره مخامخ شوی او پاکستاني ځواکونو ته په مورچه کې ناست دي. ځایي سرچینو رسنیو ته زیاته کړې چې دا مهال پاکستاني ځواکونو د تورخم دروازه بنده کړې او د کرښې دواړو خواو ته لسګونه کسان بند پاتې دي. افغان او پاکستاني ځواکونو وروسته تر هغې یو وار بیا په تورخم کې یو بل ته په ګوشه ماشه شول چې دوه ورځې وړاندې د پاکستان لومړي وزیر عمران خان کابل ته د سفر پر مهال له افغان چارواکو سره په سیمه ییزه او دواړو هیوادونو کې د ملاتړ او ګډ لیدلوري هوکړه لاسلیک کړله. دا لومړنی ځل نه دی چې پاکستانی ځواکونه په تورخم کې کرښې ته څیرمه تختۍ کوي. تر دې وړاندې څو ځله افغان ځواکونو د پاکستان ورته اقداماتو مخه نیولې ده. لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مرا سره تر پایه پورې لیدلې وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې، ویډیو لایک کړئ سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.